يو بيوتيفول ألسا. يس انت دي بيوتيفول. ده الشرم نقدر تمشي بيوتيفول ولا شو ده يا معلم؟ ينسى دي لوري ولاك خيستاي. 1 minute فور waiting, أور تو 1 minute me internet, 1 minute كليوالي خبانة شيك وراء ميدي لك التشع ودس جيني ولي سالي. خفانة شي خفانة شي خفانة شي تا سره سره گیم کوي لګه قرضداري سره چې لګي مړه یو ورځ سره وګي خیر دی دو ورځ سره وګي خیر دی تا سره چې گیم کوي لګه قرضداري چې وته کوه کې ناشتي نو څه مو د گیم تان باندې نش پنیشمنت کو ستانه خو لخوان والو خبرې ما بری سره کو ټوکې ټقالي سره وګي خندتا بس خبرم نه نخلي وستا په سوله مړ مار پرې سم جاپانی ټیزو یار دغه جینۍ به مې اوس راغستې خو ډېر غلط وجود دی یار اله بوک تا اعلان سرکاري وشو اعلان خوشخبری خوشخبری داسې سوړي پکې پري زما ریکوست هم چاته نن نه ورځي کنټرول یاره شړق دی بده کنټرول لا وغځي یو ادي مون غلا کا خبر هم کړی کنټرول او کنټرول لا بي برو کې لا بي لا بي دوستانو مننه والله بیگ لا بیگ ریسپیکټ شوړه بم بم لوري ته د موبایل ون نه جوړي واخ ڈائریک اس طرح گو والا ہاو آر یو ماری وائی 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 گڈ گڈ وائی یو فرام سین نو فرام رومینیا رومینیا وائی یو فرام وین میلٹ ریلیکس ریلیکس نو پرابلم اور واسا ٹرمپ مو پیتی ہتا سنگل فینیش میچ 1 سی ہاں زګالې روم چې دا ګمور قسم دې دوستانو نن مې بي ځای ټیم خوب کړی هر څه ګډوډ دي اے کانس اے یو ګل دوش برندوش فورت رومانیا ایا ها ایز دا سي دا اي اي انت کې سي يس انت جوړا دا يس يس اے ګلز يا بوي دا ګوي سي very good very good hey sim sí. E a galera 2-0 1-2-0 provocando no barak deixa essa pessoa ok ok my friend paola nem sei que estará com ela na antigo zaman am dera garma wa یارو ډیره په نقل خزه رومینیا واتو بام بام واتو کریزی بیوټیفول شو انا لا وري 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 انا لا وري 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 پټیګ په غانې کوي انا تاسو ونه فالو کړی ما په دې پسې قرآن ما دې قرآن ما نه ټولن فالو شي ونی ما نه دې پان فالو کړی ډې می خراب شوی خبر ته مې غوښ کې دانم تا خو ځان فالو کړی ما خې کړی قسم دې ټیک ټاک می خراب ولی ان فالو کما خسامه نه نه د دې مسله جوړه شوې په ټیک ټاک کې به شي دا چې کله ماکس واټ نه تا وایي چې په دې مخ به ته ناراضم اوس دې دا څنګه په کم مخ راغلي نه یا میرا جسم میری مرضی ته نه په دې عمر دا قشې د ته چې وکاله یو جین الکسر پاتې شوی وکنه به پری خو دې سي پری نه خوري
مینا کول څنګه دی ولی هیرول څنګه دی تشناب تتل څنګه دی پدی دو درې بچی راوړل څنګه دی او ډبل کولاوی دل څنګه دی درې بچی راوړل آسان دی خو خاون ضروری دی خو ډبل کولاوی دل ضروری دی ډبل کولاوی دل ضروری دی اے دیوانه یې نم ست ډبل کولاو دی زما ډبل خو کولاو نه دی خو چې وعده کوم کولاو بشي اخو وکاله وکاله بای فرند سره پاتې شي دا څنګه نه کولاو دلته و ډبل دلته ای چشه انم کو نه مور کو دا بیا ادب بیا ادب خبرې کوي یاره د نسړي بچي واده ورید دا ته دې سره څه بکواس کې ستای و ویډیو ما وکټلا انم چې څه کوي نو هغه زموږ انم ته اورس په اورس کیږي واده ورید وی هاف کیږي ادا شه نه جوړیږي تما فالو کې کو نه فالو کې تیر لګي می روز تر ولې فالو کوي نو هغه خپل ده ولی ته پرې ده یاره اپ ولی خیم دی ودا کو فالو دی نکړم راشه دا وګوره راشه پس ویم دی او پس کولاو مې کښاله ای انم ا بکواس مکه وقص ها اوس بده ته پنچر ولګم دا غلط خبرې مکه پنچر څنګه لګي وني تر خو بالښتونه مالښتونه خو ماته نه وي تا دې سوري موري کړي بالښتونه کې خلا باندې کدا کو نه خبرې مکه ونه سړی لوري لاسي ته واخای کنه بالښ واخای مړی انم غلیشا دغه شاده مایا په خوله ولا لاس کیده دا سخه دی ولاته واخه یا کنه ته بالا خوخه دا خلک اوس پر تبل سوخي بیا به خوله واده نیولی او هغه نه مخکې دا لغه زه خي زبه لو خیم ما هر بس کوته کال وړي را واښ ته خوله نه باندې که سم دې منډم وای دا څه شي دی دا مې تا پس را غشته دي د سونیا شا کوته کته را سره اوریجنل اها لا باندې کا نه سړی لوري اے کلیوالي انټي N A Y A انټي ته راکم زين وای څنګه یې خیم تاسو خې وګورئ تا واده کړې مړه دوستانو یاران قسم دې تاسو ډبل ټیپ ولې پرې دې تاسو علي پونه چې څوک راشي واده دې هغه به واده ته نه جوړيږي ما ته پته ولګي دا هغه به هيب شي يلا لقي بيك اصلا ستادي الفاز وستادي الكلينا زعمت كم ستا ميرا سار ميكري دي سبي دا دا وشان دي رايخ كا رايخ كا رايخ كا انام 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 تازوي بايي دي رقي چوكاتا غيجي انام تودي غرب چه تبو برباني شي نس مرو تو بدلي دا رضي اه سيشي سيشي ولي هم د زنانه په خوله باندې چې خبرې نه کوي لکه دا تا چې څنګه کوونی کوونی خبرې وکړلې یعنی خپل ځان نه نن سبا ټیک ټاک چې په کوونی ته باندې نو څه وکړو د چې په کوونی ته باندې دا تا وادر د خصې دکان کولاو کو ګوته په لس او ټپ په شل مال د سپیشل قسم د دې نه خې په دکان نه کولاو کنه نو وس چې ګوره دلته ما دونه خصې ته په اختیار کړو خلک بیا مراد یې غینه باوجود چې ما ته کنځلې کوي نو زبخه مخانو زبخه خپل سړی ته ختمه خصې ته نو تکله مسلمانه شو کله اندو شو کله کافر چې پخپل چو کم نه و زه ور به برزت زما په زړه درد کړي ولی لا ګورا ولی لا ګورا زر دې خبر وکم بچا جنې کو هر څنګه دا کنه کو هغه سره دې شنو کو هر څه یې کنه او زه نور د ماکس نه بغیر ایستا په سوله مننه و ما بیهیو شا کړي قسم دې دوستانو د پسې واده ورې دی ورځي ویډیو جوړ کړله ما ول کده پسې چا ویډیو واچول خیر به نه زما په خپل ځله خپش ورګه دا شی د کوم ځای